دا د سما دا انلاین تجارتونو ته یو څه مخه کړې ده شپږ میاشتې کېږي امازون کې مې کار شروع کړی ده او غواړم د اسلام له نظره د ټریډنګ چې فارکس ده او کریپټو ده دا د اسلام له نظره کوم یو حلال ده کوم یو حرام ده نورې پوښتنې همدې طرف ته لاړ شئ دی راځئ دا نورې پوښتنې لاړ شي دا کوم مهرباني بل یو نظریه زه لرم یا ایډیا چې افغانستان کې ما دا څه کېدای شي لکه امازون یا د غټ غټ پلاتفارمونه داسې یو پلاتفارم جوړ شي چې خلکو ته داسې خدمات وړاندې کړي ټیف وکړه کلکس نو کلکس وکړه کلکس نو کلکس ډاټ ایف کلکس خو اوس څه مشکلات یې کړی دي وی ګورو کسې جوړ کړي کنه تاسو کسې جوړ کړي ته کې بده خبره ده خپل مال پکې ما چوي نو خلکو مال پکې اچوي ډیلیوري سیستم ته جوړ کړي دا بده خبره ده اوس ماشاءالله امنیت هم ښه دی په راحته باندې کولی شي خپل کاروبار مخکې ویسي جزاک الله خیره دا نورې پوښتنې هم تاسو دا پوښتنه جواب کړم دا نورې پوښتنې به هغه طرف ته وي سمه ده په امازون کې اول سوال باید دا جواب کړم افغانستان نه کیږي که نه کیږي اول باید دا جواب کړم افغانستان نه کیږي ناممکن نه دی خو سخته دی سخته په دې دی چې افغانستان کې تا ته هغوی اکاونټ نه درکوي ته ماشاءالله ټول مونږ خپل خپلوان خارج کې لرو ډی اکټیو که نه د یو چا خارج په نوم یې جوړ کړئ هېڅ کوم تش خبرنده اکاونټونه جوړ کړئ افغانستان کې پروډکټ عکسونه هم واخلئ ډیزاین هم کوي کوئری هم جواب کوي امازون فلفلمنټ باندې ډیلیوري هم کوئ یعنې دا ممکن دی راځو اسلامي بخش دی امازون کې امازون ایف بی آی کمپلیټلی حلال ده امازون ایف بی آی مثلا امازون فلفلمنټ چې سرویسز چې کوم دي هغه څه شی دی یا پرایویټ لیبلنګ دوه امازون ماډل لري ښه ما په 2019 کې دا بزنس کوو دو ماډل دا دي یو دا دی ته پروډکټ اخلي فکر وکړه بوټان دي فکر وکړه موبایل دی چې هر څه دی مونږ دا ګلان خرڅول دا هغه نه پلاستیکي ګلان چې وي ډیکوریټیو ګلان مونږ دا خرڅول مونږ به دا راوړل چې پوه شو دا پروډکټ زمونږ ډیر وځي بیا به هم ډیر آرډر کړل لکه 2000 دانې امازون ویرهاوس هم ولېږل چې کم وځي مونږ خپل ویرهاوس کې به وو نو بیا مونږ خپله چې آرډر راتو مونږ په خپله لېږو ته نو دا مشکل نه ده مشکل څه شی دی هغه ډراپ شپینګ دی ډیر علما په دې کې وایي چې دا حرام دی بعضې وایي نه دی دا د هغه دی خو لیکن مسلمان باید هغه ځای چې مثلا شکی دی هلته باید کار ونه کړي واضح ځکه ارزښت نه دی د آخرت پې ته خراب کړي که نه نو ډراپ شپینګ څه شی دی تشریح دا ده چې ته فکر دا ترموز دی تا ته خرڅه یا دا کولر دی دا کولر تا سره نه دی په چاینا کې دی لیکن ته فیسبوک کې مارکیټ کې یو ښځه کولر اخلي تا ته لیکي دوه هفتو کې تاته کولر زه لیږم ته چانا کې آرډر کوي چانا باندې یا ټیمو کې ملا باندې لیږي دا کولر ښځ ده دا حرام دی ځکه مطابق دی حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې صحابي وته یا رسول کولای شم زما دکان کې مانه خلک پښتنې کوي چې دا شی ته لري او زه نه لرم کولای شم هغه ته چې ها زه لرم پیسې ته واخلم بل دکان کې واخلم هغه ته نه نشي کولای ځکه د کې مشکل دا دی چې د کې مسلمان دروغجن کېدای شي تا پیسې واغستې بل دکاندار سره نو بیا بل په اسلام کې مسؤلیت ډیر مهم دی چې ستا ملکیت بد شي اوس سړی به دا وایي ته امازون فلفلمنټ ته لیږي دا خو م ستا لاس کې نه دی اوس لازم نه چې ته به دا کولر هم جب کې کی دی او بل شی هم جب کې کی دی که نه چې ستا ملکیت کې وي یعنې که تاوان کې هغه ځای خرابیږي ستا مال خرابیږي ستا ملکیت کې وي پرایویټ لیبلنګ هول سیل دا یو مشکل نه پرایویټ لیبلنګ څه شی دی دا ورور ته مې بوټانو مشوره ورکړه دا زما جدي مشوره ده ورته ما ریسرچ وکړه بوټان خو مارکیټ کې شته دی سمه ده دا څه شی کوي اسان بزنس سمپل بزنس دی ما دا ځي چاینا ته یا بیخي علی بابا په تور باندې دا یو ښه بوټ مارکیټ دکان یو سپلایر پیدا کوي سپلایر ته وي ورو چې دا بوټان ما ته هغوی تا ته ډیزاین هم درکوي ډیزاینر خپل لري یو ډیزاین بل دی رابل دی ته ورته یو پرایم بل لیبل ورکوي دا بوټان پرایم پروډکټ دی یو ښایسته ویبسایټ ته جوړی داسې یو ښایسته ځوان باندې عکسونه اخلي سمه ده بوټان واصل ویب سایټ کې او سوشل میډیا چې تاسو که پوه شئ چې دا څومره تاثیر کوي چې یو ښایسته جوړ کړي په همدې میوه مارکیټو کې زه خلک پیژنم ماماغه دکان کې میوه اخلي یو څو زړبرق پواچې لیبل پواچې کاټن کې کی 200 افغانۍ قیمته خرڅوي ری برانډینګ یا تو ته چې ویلیو اډ کوي وتا هماغه بوټان هماغه شی ته بیرته خرڅولی شي بل دې میوه کې میاد شو دا کولینګ هاوس چې دي کوم چې کوم کورونه چې مثلا کچالوګان دي دا مې یو ښه بزنس دی چې کچالوګان زموږ پاکستان ته ځي په وړي کې په هلته وي بیا بېرته مونږ ته رالیږي په ژمي کې نو توجه دا مې یو ښه آیډیا ده نو دا د اسلام ادرس نه ډراپ شپینګ صحیح نه دی
بل د امازون اف بي مشکل نه لري پرابلم مشکل نه لري نور چې هر څه چې اصول دا چې غستاب ملکیت کوي